کتاب الحدود دا کتاب د بیان دی حدود کې حدود حد تل شي حد بنډري تل شي کنه رزي کې ونه غول بنډري نه دی مراد د ملک ولا بنډري سي دی بل شي ول حدود مراد حدود شرعيه دي کنه چې کم سړی ته لګي لکه زنا واکي حد رزي در بنه وغيرها وغيرها الحدود. أبو حنيفة عن مسلم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله كره لكم الخمر والميسر والمزمار. دزي کې کره لفظ راغلی کنه د لفظ کره د خډر خلک کره یې کنه کراهانه نه رزي د باب السميان رزي کره چې په معنی شو حرم په معنی ځکه چې مکروه نه دی شان او بالکل حرام دي. انما الحمر والميسر والازلام والاجسام رجس من عمل الشيطان والزمار والمزمار سيده والكوبه دا نه سره ټکواله مکواله سندر مندر شونه تل شنه کوم شي کې شراب مارو کې غدیا تایل نشاو کې کنه. ابو حنيفة عن يحيى عن ابن مسعود قال اتاه رجل بابن اخ له نشوان قد خپل وراره واستلی و نشي په حالت کې وکنه قد ذهب عقله فامر به فحبس حتى اذا صحى شکلا کلی زایت وافاق عن السكر دعا بالصوت فقطع ثمرته چشتل شي ثمره لك غادينا شو لكم غايه وانا خاتم فقطع ثمرته معنا وانا شو سامان راي بي غايه وانا کاټ کړل سکوم ورګي ګانډه مانډه ونی سی صحیح ده دغه کوډینا ګانډي بنایر کې خلکو خانه خراب کې مخته ثم رقه پستا کړل پستاول خېتلو کې کنه پساتین خپل غادي ودعا جلادا فقال د لفظ کنه چې نروتل جلد نروتل کنه جلاد کوړي مارنے والا فقال جلده جلد يجلد فجلدوا كل واحد جلد يجلد على جلده ورفع يدك في وارفع يدك في جلدك ولا تبدأ ضبعيك سمعنا ضبعي ابطيك يعني مالي ولا تبدأ تشهر ما كاي دې ماټو نه خا کنه لکه ډيري مو سره څه کنه دا ماټ په داسې ولي صرف لوز بوچته د شیوال صحیح ده مړوان نه بوچته د شته شړاک بوای به دي داسې ونه داسې ته نشي کول جایز ده خنده شي کول شي کنه ده خو ما یو خبره مړوان ما عبد الله ولا تبدي يا شي بدا معنا وانشا عبد الله يعد حتى أكمل 80 جلدة هاتيه پورا کی وای غنلی حل سبيله فقال الشيخ يا أبا عبد الرحمن والله إنه لابن أخي ومالي ولد غيره دين سيبل بچيخ من نشتا كنا فقال شر العم واليتيم انت ډېر بیکاره کاسي د دې ولایت وکړو سیده كنت والله ما احسنت ادبه ادب دینه کو ورزده صغيرا ولا سترته كبيرا شي غاټو پټوالو د نورسته خبرې کوي خو نه بدر واسطو کنه قال ثم انشا يحدثنا فقال يحدثنا معنا شي بموي به د سکول سیده خندا کې دي سکی يحدثنا فقال ان اول حد أقيم في الإسلام لسارق أوتي به إلى النبي صلى الله عليه وسلم فلما قامت عليه البينة قال انطلقوا به فاقطعوه فلما انطلق به نظر الى وجه النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر سم مخته چې کله وکتل شو غانا چا وکتل د پیغمبر سم خود سينو کنه خپکیدو په خپل امت باندې د سیخ کرا شو كانما صف عليه تب وای چې لکه خړ څه شډیر خپتوب نه
والله الرماد لکه الرماد هیرې پې واچئ. فقال فقال بعض جلسائه جلسائه يا رسول الله لكأن هذا قد اشتد عليك دا د لکه ډېر مشکل او تکلیف ده ښکاره شو. فقال وما يمنعني أن يشتد على أن تكونوا علي أن تكونوا أعوان الشياطين على أخيكم. ولې برته نه سختېږي دا خبره؟ تاسو خبرې کوئ دې سره خو د شیطان مدد کیږي. صحیح ده، شیطان خوشحالوئ په خپل ورور خلاف. قالوا فلولا خليت سبيله خیر سره پرېږده وکنه بیا مخته. فقال افلا كان هذا قبل ان تأتوني به مخکې نه مو داسې کړي وکنه شیور مې دلته راوستو یورې حد ثابت شي بیا نه قط کېږي. دا خو د خدای حکم شو. فإن الإمام إذا انتهى إليه حد فليس ينبغي له أن يعطله. ينبغي لا ندي جائز فلا يجوز له أن يعطله بنشي معطل كوالي. قال ثم تلا وليعفوا وليصفحوا بيدا تلاوات وكنا. وفي رواية عن ابن مسعود أن رجلا أتى بابن أخ له سكران فقال ترتروه ومزمزوه واسقلوه پوی سیدا وای خوڅوي سیدا چې خملوم شي واستنكهوه خلی بوی کوي. وجدوا منه ريح شراب بوی خلی نتلو. فأمر بحبسه فلما صحا دعا به ودعا بصوت فأمر به فقطعت ثمرته. کلاکواله به نه وباسي موړې به نه پرېږدي د سړی ته به کوي بیا که نه. وذكر الحديث وفي رواية عن ابن مسعود قال إن أول حد أقيم في الإسلام أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أوتي بسارق فأمر به. أوتي كواي بيا مفاعلية أوتي لارې کې مجردو کې ده. اوتیا منه ورکړلی شو په مانیا به جوړېږي. اوتیا بسارق فأمر به فقطعت يده فلما انطلق به نظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم كأنما يصف في وجهه الرماد. كأنما يصف في وجهه الرماد. خاكستر تل شمخته. فقال يا رسول الله شق عليك. فقال كأنه شق عليك. فقال ألا يشق علي أن تكونوا أعوانا للشيطان على أخيكم. نو أن تكونوا أعوانا. قالوا فلا ندعوه فلا ندعوه. قال أفلا كان هذا قبل أن يؤتى به وإن الإمام إذا رفع إليه الحد فليس ينبغي له أن يدعه حتى يمزيه. ثم تلا وليعفوا وليصفحوا الآية. حدیث کی مسئلہ دی حد شو کنه حدیث مو بیان کو د حدود جمع د سیده سرحد بډیار شتل شي کناری تایل سیده حدیث شریعت کې د هغه مقرره سزا نه مده الله طرف نه سیده یو تعزیر سزا نه د مقرره امام سره مناسب وګڼي یو حد د دې کې کمای زیاته نه شي کول ټیک شو. حد کې سزا تعزیر کې څه فرق ده؟ حدود مقرر دي تعزیر مقرر نه ده. سفارش سره حد نه سکیتی تعزیر سکیتی دل شي سیده همدا شیطان حدود څه دي د معصیت کې مقدر دي تعزیر څه د آداب د پاره ریکول شي سړی ته بیا د به سو کی ټیک شو.
صحیح. اثبات د جرم وشي هغه نه بعد ته حد نشي څه کېتول تعزیر بیا څه کېتول شي ټیک شوه ها د حدودو څخه حکمت تعالی پاک د ویلي مشروع کړي دي دې کې مقصد دا چې خلکو ته زجر و تنبیه کېږي که نه که بیا آخرت کې دې دپاره سزا موف شي نشي موف ګناه موف شي د بېله خبره ښه څه حدود سواتر دي که زواجر دي د بېله مسلې مو په نس زواجر دي شوافی سواتیره دي ګناه دا ورسره موف ولا کېږي. تأخذ بهما رأفة في دین الله. نرمۍ ورسره مات کړ حدود خو غټ غټ حد زنا شو حد قذف ته حد سرقه شو د حد خرابه شو بل څنګه چې تاسو حاربون الله ورسوله وسو کې هغه بیا کټکای کنه مړکای بیا سی راهزن ډکول یو شرب خمر ده لکه کله تاسو دې ته تعزیر وکړي چې غټ جماعت ته راجمع شي مؤمنان زنو حالات أبو خنيفة عن القاسم عن أبي عن عبد الله قال كان يقطع اليد على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم في 10 دراهم وفي رواية إنما كان القطع في 10 دراهم. لاس به څو درهمو کې کټ کې امام صاحب مذهب 10 دراهم ده کنه اوس ټیم کې یا یو دینار امام مالک سی 3 درهم څه کې با کټ کې امام شفیعي څه نه ربع دینار کې کټ کولای شي پسندي مقدار به ولګي روپۍ کنه صحیح ده درهم ډېر قیمت لري بس بیا ته پسالي کوي خامخ. قال أبو خنيفة عن مقسم عن ابن عباس قال قال رسول الله عن ابن عباس مقسم نه ټکه مقسم دي مخ عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ادرأوا الحدود بالشبهات. شبهه ورکی روشي بس بیا حد نه ثبت تندرئوا الحدود بالشبهات. مخ قال أبو خنيفة عن القمة عن ابن بريدة عن أبيه إن ماعز ابن مالك كنا ماعز ابن مالك أتى النبي صلى الله عليه وسلم أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إن الآخر قد زنا فأقم عليه الحد فرده رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم أتاه الثانية سکل اقرار کوي دوه درې ورې بیوه شاړي صحیح ده فقال له مثل ذلك ثم أتاه الثالثة فقال له مثل ذلك ثم أتاه الرابعة فقال إن الآخر قد زنا فأقم عليه الحد فسأله عنه أصحابه هل تنكرون من عقله عقل کې څه مسله نشته قالوا لا قال انطلقوا به فارجموه قال فانطلق به فرجم بالحجارة فلما أبطأ عليه القتل انصرف إلى مكان كثير الحجار فقام فيه فأتاه المسلمون فرجموه بالحجارة حتى قتلوه فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال هلا حلیتم سبیله ما ورپسې کېدلی به که نه تاسو یو مې خو ورپسې کېدای شي تا خوا بیا ختمیږي خبره صحیح ده. فاختلف الناس فيه فقال قائل هذا ما عزا أهلك نفسه چیز دی ځان برباد کو وقال قائل أنا أرجو أن يكون توبة فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال لقد تاب توبة فقط توبة لو تابها في عام من الناس كډیرو خلکو بدلی کې څه واچلی شي لقبل منهم فلما بلغ ذلك قوم طمعوا فيه فسألوه ما يصنع بجسده قال اصنعوا به ما تصنعون بموتاكم من الكفن والصلاة عليه والدفن څنګه مسلمانان خوای وغیرہ ټول بږي قال فانطلق به اصحابه فصلوا وفي رواية قال أتى معاذ بن مالك الأسلمي رضي الله تعالى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقر بالزنا فرد ثم عاد فقر بالزنا فرد ثم عاد فقر بالزنا فرد ثم عاد فقر بالزنا الرابعة فسأل النبي صلى الله عليه وسلم هل تنكرون من عقل شيء قالوا لا قال فأمر به أن يرجم في موضع قليل الحجارة قال فابتع عليه الموت كان يركي كامو فانطلق يسعى إلى موضع كثير الحجارة واتبعه الناس وأتبعه الناس فرجموه حتى قتلوه ثم ذكروا شأنه لرسول الله صلى الله عليه وسلم قال
لولا خليتم سبيلا قال فاستأذن قومه رسول الله صلى الله عليه وسلم في دفنه والصلاة عليه فأذن له فاستأذن قومه رسول الله صلى الله عليه وسلم في دفنه والصلاة عليه فأذن لهم في ذلك قال فقال عليه السلام لقد تاب توبة لو تابها في أمن الناس قبل منهم. وفي رواية قال المال قال لما أمر النبي صلى الله عليه وسلم بماعز بن مالك أن يرجم سيدنا أن يرجم قام في موضع قليل الحجارة فابتأ عليه القتل فذهب به مكانا كثير الحجارة وأتبعه الناس حتى رجموه فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال ألا حليتم سبيله. وفي رواية لما هلك ماعز بن مالك بالرجم اختلف الناس فيه فقال قائل ماعز أهلك نفسه وقال قائل تاب فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لقد تاب توبة لو تابها صاحب مكسن صاحب مكسن تعلم طول السلاك استباوكي كان لا لقبل منه أو تابها فئام من الناس لقبل منهم. وفي رواية جاء ماعز بن مالك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو جالس فقال يا رسول الله إني زنيت فأقيم الحد علي فعرض عن النبي صلى الله عليه وسلم فعرض عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ففعل ذلك 4 مرات كل ذلك يرده النبي صلى الله عليه وسلم ويورز عنه فقال وفي الرابعة أنكرتم من عقل هذا شيء قالوا ما نعلم إلا عاكلا وما نعلم إلا خيرا قال فاذهبوا به فرجموه قال فذهبوا به في مكان قليل الحجارة فلما أصابته الحجارة جزع قال فخرج قال فخرج يشتد منډي کولې حتى أتى الحرة فثبت لهم فقال فرموه بجلاميدها حتى سكت قال فقالوا يا رسول الله ماعز حين أصابته الحجارة جزع فخرج يشتد فقال النبي صلى الله عليه وسلم لولا حليتم سبيله قال فاختلف الناس في أمره فقالت طائفة هلك ماعز وأهلك نفسه وقالت طائفة بل تاب إلى الله توبة لو تابها فئام من الناس لقبل منهم قالوا يا رسول الله فما نصنع به قال اصنعوا به كما تصنعون بموتاكم من الغسل والكفن والحنوط والصلاة عليه والدفن. وقد روي الحديث بروايات مختلفة نحو ما تقدم أبو حنيفة عن ربيعة عن ابن البيلماني قال قتل النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم مسلما بمعاهد فقال أنا أحق من أوفى بذمتي مسلمان سړی دا کنه زمي مړ کو دی بدلی کې قتل کولې شي زموږ د مذهب د ښا کنه اي مسله سي نشي قتل کولې سي دا هغه سره يقبل مؤمن بكافر سي دا غنه مرتد مرخصل شي حربي وغيرها.